السلام علیکم ملګرو په نننۍ ویډیو کې موږ ګورو چې adjective څه شی دی adjective څه شی دی او د دې څه کار دی د دې ایکسپلینیشن د دې به موږ د اگزامپل سره دا به موږ ټول په نننۍ ویډیو کې واضح کوو نو ځکه چې خپل ویډیو طرف ته لاړ شو د adjective definition زموږ سره داسې دی چې a word that is used to describe or qualify or modify or add to the meaning of a noun or pronoun is known as an adjective د دې مطلب زموږ سره دا دی چې یو وړی هغه استعمال شي د څه شي لپاره د ډسکرپشن لپاره چې موږ ته یو شی واضح کړي کوالفای کړي یا زموږ سره د دې موډیفیکیشن وکړي دا موډیفای کړي یا آر ایډ ټو د مینینګ اف ا ناون چې د دې ناون د ناون مینینګ زموږ سره نور ایډینګ په مینینګ کې وشي یا د پروناون وشي یا د دې خپل ایڈجکټیو په خپله باندې وشي نو دې ته به موږ څه وایو دې ته به موږ ایڈجکټیو یعنې ایجټیو وایو دې زموږ سره اگزامپل څه داسې دي چې there are three small black wooden chairs in a room دلته کې زموږ سره کوم دا 3 دی small دی black دی wooden دی دا ټول زموږ سره د چا لپاره استعمال شوي دي د chairs لپاره استعمال شوي دي او chairs چې شی دی دا noun دی زموږ سره 3 چې دی دا زموږ سره د دې quantity شو کوي small چې دی دا زموږ سره د دې size شو کوي black چې دی دا زموږ سره د دې color شو کوي او wooden چې دی دا زموږ سره د څه نه جوړ دی د پلاستیک نه جوړ دی د میټل نه جوړ دی د ووډ نه د لرګي نه جوړ دی د څه نه دا زموږ سره جوړ دی دا ټول زموږ سره د څه کار کوي د ایډجکټیو کار کوي او ایډجکټیو دلته کې استعمال شوی دی چې دپاره دی زموږ سره دلته کې دا ایډجکټیو استعمال شوی دی د چیر دپاره د کرسۍ دپاره استعمال شوی دی There are 3 small black wooden chairs in a room دلته کې 3 واړې تورې او د لرګي جوړې شوي کرسۍ په کمره کې دي بل زموږ سره دی a big red dump truck hit a park little red car دا بیگ چې زموږ سره دغه شان دی لپاسن اگزامپل په شانتي دی بیگ دی ریډ دی او ډمپ دی دا زموږ سره د چا لپاره استعمال شوی دا زموږ سره د ټرک لپاره استعمال شوی دی پارک لیټل ریډ او کار دا زموږ سره د کار لپاره استعمال شوی دی بل زموږ سره دی I saw a tall handsome ethical boy in a blue jeans دلته کې دا ټال چې دی هینډسم چې دی ایتیکل چې دی دا زموږ سره چا لپاره استعمال شوی دی د بوای دپاره استعمال شوی دی او ورسره دا بلو جینس چې دی دا هم زموږ سره د بوای دپاره استعمال شوی دی چې ما یو هلک ولیدو چې دنګ و ښکلی او اخلاقي و او د بلو جینس یې اغوستی و یعنې ودي جینس ودي موږ چې ورته کوم د جینس وایو موږ دلته کې دغه استعمالو پینټس یا جینس هر څه چې دغه چې کوم اغوستی دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره هلک دی او دا ټول ټال هینډسم ایتیکل او بلو جینس چې دی دا زموږ سره د بوای دپاره استعمال شوي نو دا زموږ نننۍ ویډیو د دې نه علاوه زموږ په چینل باندې د ناون پروناون ورب ایډورب د دې ټولو زموږ سره ویډیوز پراته دي او نور به موږ انشاءالله په ګرامر باندې کار کوو د دې نه علاوه که تاسو زموږ سره ګورئ چې سینټنسز به وایو موږ څنګه جوړو به موږ څنګه او دا به موږ څنګه وایو نو دغه ټول زموږ سره د دې ټول لیسن زموږ په چینل باندې پراته دي تاسو زموږ چینل وزټ کولی شئ تاسو زموږ نننۍ ویډیو څنګه ولګېده خپل اظهار په کمنټ سیکشن کې ضرور وکړئ ویډیو لایک کړئ او که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سبسکرایب کړئ او د آل نوټیفیکیشن بټن ضرور انیبل کړئ چې تاسو زموږ هره ویډیو بر وخت راورسي تھینکس فار واچینګ د ویډیو الله حافظ